Obrigado. اسلام اباد اطاري مناظر هذه واحده انا بسمع خانكي روى يعني والله جيت والله تشاك خجير دي بتوار بازار كان حکومت یو ښځه کې یو قبل کړلی احساس کړی دی ورته هر خلک دلته کولی شي چې ځان ته خپل سټال ولګوي او څیزونه خرڅ کړي د دې یو پنځه شپږ ګیټ دی خجیده اتوار بازار دی د افاره کې اسلام آباد افاره کې او دا اتوار بازار دی خو اپاره کې اسلام آباد اپاره کې خورش ډېر زیات ډېر زیات دی دا خو پکې سبزی والا دی نور په دې کې سیدا گلی چې دی نو 30-40 گلی په دې کې کنه چې په یو سایډ او په بل سایډ باندې خلک هر سخر سي او په یو گلی کې لس منټه سفر کیږي پکې سبزیان وړ لیکن هر وخت سیده کوم روان دی بس سبزی وړ دی هسپتال ته پکې لږ رش کم دی نور خو پکې ګرځېدل نه کېږي دومره ګرمي پکې ساز شو درې خلکو د وجونه خلک ډېر زیات دي زه پکې داسې ځای ګورم چې په کوم ځای کې خلک نه وي چې زه هغه ځای ته ورشم څو سیزونه خو ما هم راواخیسته د خپل څه کار باندې راغلی وم زه ټول خلک اتوار په ورځ باندې راځي چې دلته کومه میله لګي نو د دې نه ځان لپاره یو هفته سټاک راخلي چې یو هفته بیا کېږي اوه اشتیاق صاحب نا روان یم یو مرګره میلا شو هغه سم ودرېدم زه دلته یو سیز را اخلم خو راځي چې تاسو ته اتوار بازار چکر درکم په دې لږ زموږ خلک بیا څه سوچونه کوي وایي چې یار دې بل څه کار نشته خو ویډیوګانې کوي دا دې هغه دې الله دې هغه ته نیکې هدایت وکړي او الله تعالی دې موږ داسې یو طاقت نه راکوي چې موږ داسې یو ویډیو یا داسې یو کار وکړم چې په هغې باندې زمونږ د علاقې او یا زمونږ د خلکو زه دلته په دې راځي مخکې ځو دا په کې زه روان یم دا اتوار بازار دی خځې او دا په کې ده لو خو یو ګلۍ ده چې کومه ده کورونو لپاره لوښي پکار دي پیالې دي پیالې پیالې پکې پرتې دي دا په کې ماشومان څیزونه میزونه دي پکې دا اتوار بازار دی څنګه چې په نورو ځایونو کې دغه بازار لږې میله چې ورته موږ وایو میله دا هغه شان ده کې میله ده او دا حکومت ساز کړی زګې دی په دې ځکې باندې په 5 ورځې 6 ورځې په هفته کې څوک دغه نه شي کولی سیزونه میزونه نه شي خرڅولی صرف د دغه په ورځ باندې د اتوار په ورځ باندې خلک راځي دا اوس دغه شان ده کې دا یوه ګلۍ ده ډېر ښه ګلۍ دي په یوه ګلۍ کې لس منټه 15 منټه لږ ګرځي پکې دا خو ما تاسو ته لږ د ویډیو دپاره راغلم دلته نور ما کوم خپل ځان دپاره کوم سیزونه اخیستل نو یو راته پاتې دي هغه ګورم
نور زه خپل کار باندې راغلی یم، خپل یو خپل سیزونه مې راغستل د هغې دپاره. بیزارونه دي ځای چې مخکې لاړ شو، دا د اسلام آباد علاقه ده.